په افغانستان کې د ژوند د شرایطو سختېدو او د خزو په اجتماعي حضور او فعالیت د طالبانو لخوا نه په وضع شوو قیوداتو او محدودیتونو د سید جمال الدین افغان د دارالمعلمین په خوانی رئیس همایرا جلالزی نظر اخلم چې په سکایپ زموږ بلنه منلې ده. اغلی جلالزی ستړي مشي پروګرام ته پوښتنه مې دا کوله چې تاسو په افغانستان کې د لوستو او متخصصو خزو د وضعیت په اړه څه اوري او څه ګوري؟ مننه کوم. اول خو تاسو او استاذ قدرمن ولیدونکو او ولیدونکو ته سلام او نیکی هیله وړاندې کوم. او راغلو د تاسو د پښتنې په حق له لکه څنګه چې ټولو ته معلومه ده د ورځې سدې راغلي دي د ټولو حالات خراب شوي دي، خو لکه څنګه د پخوا په څیر چې ښځې حذفې له ټولنې څخه اوس هم دی په همدې توګه مخته ځي، لکه چې کارونه یې بند کړي دي، وظیفې نه یې منې کړي دي، مکتبونه یې د مکتبونو د پوهنتونونو دروازې تړلې دي، او همچنان ورو ورو په ټولنیزو فعالیتونو کې په ټولو کې په ټولنه کې د دې شتون سره ستونزه جوړوي او ورسره ښه چلند نه کوي، یا ضد نقیز فرمانونه جوړوي چې واقعا خپله بی احترامی و دی خزو شتون او خزو هویت ته دی ما په نظر. تر ډیره پورې یعنی دا ټول په دې خبرې انتقاد کوي اکثرا چې دا وضعیت ګوري، خو پښتنه دا ده چې ولې نړیواله ټولنه په افغانستان کې د خزو په دغه روان زشت وضعیت باندې چپ ته تر اوسه پورې ستاسې په باور؟ اصل خبره خو دا ده چې نړیواله ټولنه لا اول تر اخره په دې ټولو واقعاتو باندې خبره ده، خبره وه او اوس هم په جریان کې ده. یعنی په باور سره دا ویلی شمه د نړیوالې ټولنې په مټو دا ډله راغلې او حاکمیت یې ترلاسه کړی. دا چې نړیواله ټولنه چوپ ده تر اوسه پورې، زما په اند په قوي احتمال سره شاید دوی غواړي چې دوباره خپل شتون ته خپل راستنېدو ته خپل بیرته راتګ ته مشروعیت ورکړي. تاسو جریان کې اوسئ چې طالبانو د امریکا سره چې کله د سولې موافقه وکړله ژمنه یې کړې وه چې د ښځو حقونو او د نجونو تعلیم ته به درناوی کوي او ممانعت به یې نه کوي او د ټولو افغانانو سره به یو ګډ نظام هم جوړوي که چیرته یعنې تفاهم د مخې نه واک ته رسېدل. اوس چې واک ته ورسېدل ولې داسې ونه کړل ستاسو په نظر؟ شاید هغه وخت دی د قدرت او د واک ته رسېدو یا ونډه درلودل لیوالتیا یې درلودله، خو کله چې په دې پوه شول چې د امریکا او د نړیوالې ټولنې پوره ډاډ ورسره شته، ملاتړ ورسره شته، نو دی له دې پخواني حکومت سره خپله ژمنه پرې کړله، بس خپلې خبرې خپلې کړې وعدې ایرې کړې او مستقیما امریکا سره په تماس کې شول، او کله چې راغلل د دې هماغه پخوانی ایدیالوژي ده په مغه باندې دا خلک ولاړ دي چې هغه د دې باور هماغه نرواکی ده، او ښځو ته لکه څنګه چې باید شاید په درانه سترګه نه ګوري، حداقل یعنی نیمه برخه د ټولنې نه بولي لکه څنګه چې باید شاید. اغلی جلالزی، یو بل تخنیکی مسله ده په شمول د ستاسې خپل چې په هند کې فکر کوم تاسو اوسېږئ اوس وخت د پخوانی نظام یعنی د پخوانی جمهوریت اکثریت سیاستوال، وزیران، د پارلمان غړي او حتی د مدني حقوقو مخکښ فعالان بهر ملکونو کې دی وتلی دی په دغه څلور یا څلور نیمه میاشت کې، خو داسې څرګند اتحاد دوی نه لري. دوی فکر کوي چې بهر ته وتل یوازې غوښتل چې مقصد ژوند وکړي او د رهبرۍ او د متحد کېدلو کوم ستونزې خاصې لري. د څلورو لسیزو نه ډیر کیږي چې دغه بې اتفاقي یا ځانځاني احساس په ټولو افغانانو کې پیدا شوی چې له دې نه ورځ په ورځ دا ډیریږي. دا دواړه حالات لري بالکل، داسې ښځینه هم وي چې ورته بې احترامي دي نشي، چې فقط یا خارج ته تګ وکړل او یا د خپلو شخصي ګټو لپاره یې کار کول، او هغه څه چې باید کړي وای د ښځو له ادرسه دي مقتدر او ښځو له ادرسه هغه څه یې ونه کړل، او کله چې ووتلې هم د ځان د ګټې لپاره. شاید ډېرې ښځې وي چې دوی ته یې تمه کړې وه
د تم سترګي ورتوي هغه ما که سي په خپل حال پری خودلې فقط د ځان غمه وکړله او هم چنان د خپل نږدې کسان بل دا چې فکر کوم چې په محکمه جواب کړی دا روحیا کنټرول کی یعنی متاسفانه به مشخص کوم بخي ملي فکر وکي د ملياتي فکر کوي لکه مشخص کوم چې بس لري لاړ نشي وخت لکمي متاسو پر راپور کې واوري د لاوري چې په کابل کې مثلا خزي ټوليږي د خپل حقونو غوښتنه کوي یا د خپل فامیلونو یا د پخوانی جمهوریت وخت کې چاته امنیتي مسولین څوک او هغه ته زیان رسیږي شکنجه کیږي ته دا غوي فریاد اوچت کو مګر ډیر فعالان چې بیرون دی ډیر امکانات لري چې مثلا د غغ تر ملګرو ملتونو یا نړیوالو نورو لوی سازمانونو ورسي دوی دومره اندازه پورې فعال نه ښکاري پښتنه دا ده چې یعنی دوی څه مشکل لري کدا کار وکړي په شمول د تاسو خپل زه فکر کوم څومره چې زه خپل ځان ګورم یعنی ما ته چې کوم غږ تر ما پورې را رسیږي زه کوشش کوم چې آیا تاسو به پام کړی وي کنه چې زه کوم لینکونه چې زه ګورم په فیسبوک کې خصوصا زیاتره ځکه فیسبوک ډیر فعال ده په افغانستان کې یعنی ډیر کسان فیسبوک سره لاسرسي لري او علاقه مند لري زه چې څه ګورم باور تاسو وکړئ چې له ټولو رسنیو سره حق زیاتره د امریکا غږ تلویزیون زه تعقیبوم بی بی سی تعقیبوم ټولو سره زه دا لینک په کمنټونو کې شریکوم یعنی ما دې ځان له اړخه دا کار کړی چا سره چې شناخت لرم وګورئ مسیجونه کړی دي هغه کسان چې پبلک فیګر دی او پوره شناخت لري وګو سره می تماس نیولای چې تاسو غږ جکی او دا چې نور کسان واقعا ډیر لنزدې نه لاس درلودلای شي کار کولای شي ډیر غټوري تمامیدلای شي لوګونه واقعا لکه څنګه چې باید شاید هغه غږ نه دلیدلای هغه استاذي توب هم نه دلیدلای اغلی حمیرا جلال سی کورم ودان ډیر تشکر چې موږ تم وخت را کو ډیره مننه او دا چې د افغانستان د خزو په وضعیت باندې تاسو خپل نظر شریک کوښنا ټلویزیون سره مننه خو وخت لري انشاء الله وسی